بحق عمر بن الخطاب. به قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن رافع قال حدثنا ابو علي الرقدي قال حدثنا خالد بن عبد الله الانصاري عن ابي هريره رضي الله عنه وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم اعز الاسلام بحق هذين الرجلين اليك بابي جهل وعمر بن الخطاب قال كان حقه واجره وقال هذا حديث سميع قريب من حديث عمر رضي الله عنهما. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم مناقب ابي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر بن الخطاب من العجمي قرشي هجرت چالی سال مخکې پیدا شوی او وفات کده سنتي هجري بمطابق 344 عیسوی وفات شوی او پیدایش 584 عیسوی شوی او اسلام یې په شپږم کال باندې راوړو. حضرت حمزه بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه درې ورځې مخکې دی مسلمان شو. سن 13 هجري کې حضرت صدیق اکبر رضي الله تعالى عنه وفات شو. د دې خلیفه مدت د خلافت چې نو 10 کاله او 900 میاشتې د وجهنا الله رب العزت اسلام ته ډېر قوت او غلبه او شوکت ورکړ. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما زلنا عزة منذ اسلم لما كان منذ اسلم عمر. ما زلنا عزة منذ اسلم عمر. الله رب العزت توفیق د اسلام ورکړ حضرت عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه قال وقت الله رب العزت موږ شوکت او غلبه او دبدبه راکړه لما كان فيه القوة في امر الله تعالى. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه په روایت دی دا چې كان اسلام عمر عزا وهجرته نصرا وإمارته رحمة والله ما استطعنا أن نصلي حول البيت ظاهرين حتى أسلم عمر. نو دا فيش كانت حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا احد العمرين د اسلام لپاره دعا کړې. یو عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه او بن عمر بن هشام چې داغه کلیه ابو الحكم عليه الصلاه والسلام ورته ابو جهل خطاب ورته وفرعون هذه الامه تدي امه فرعون وقتل في بدر وبدر کی مارا گیا. اللهم اعز الاسلام قم بالاسلام وانصر الاسلام. یا الله په دې رجلین کې چې تا ته کوم محبوب وي نو دا په ذریعه سره اسلام ته قوت ورکړه غلبه ورکړه. یعنی ابي جهل او يا عمر بن الخطاب. قال عليه الصلاه والسلام وكان احبهما الي الى الله عمر. الله رب العزت توفيق الاسلام ولا او واقع الاسلام کا تمام وقتی صاحب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عامر العقدي قال حدثنا خالد بن عبد الله والانصاري عن نافع بن عمر رضي الله عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله جعل الحق على اجر الحق جاري کړی الحق لرا فجب الجار
دا عمر رضي الله تعالى عنه ويخي الله رب العزة حق لنا فقلب مباركة لحضرت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لدي وجنا چې حق داغه په لږ پروت دی نو دا غزوه بدر د فدیانو په معامله کې الله رب العزت ترجیح ورکړه چاته هغه راي د عمر فاروق رضی الله تعالی او دا امهات المؤمنین د فضیل په اړه کې الله رب العزت څوک هغه راي اختیار کړه هغه په پسندیده کړ چې کوم او دا غواړي متوقف تفضل برکات الله. قال وقال ابن عمر رضي الله عنهما ما نزل بالناس امر قد وقال حدث بالناس نظر على الخلق يوم عملا قابل غور وفكر فقالوا اي الصحابه فيه فدار مسلك فقالوا الصحابه فيه برايهم وقال فيه عمر برايه واجتهاده اسلامي تشكي وقال ابن عمر وقال فيه عمر ابن عمر رضي الله تعالى عنه يا قال ابن الخطاب فيه دايجي الصحابه الكرام خپل راي اجتهاد کړی حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه خپل راي اجتهاد کړی شک خارجه دې ته په دې کې شک دی دایره دی الا نزل فيه القران مگر قال مسلك القران الكريم نازل شوی على نحو ما قال عمر موافقا لقول عمر. وفي الباب عن الفضل بن عباس وابي ذر وابي هريره رضي الله عنهما هذا الحديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. باب النبي قال حدثنا ابو كريب قال حدثنا يوسف بن بكير عن النضر ابي عمر عن كرمه بن عباس رضي الله عنهما وعنهما النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم اعز الاسلام بجهل انصر الاسلام قبض الاسلام اعز الاسلام بابي جهل بن هشام او بعمر بن الخطاب قال فاصحاب غدا عمر على دخل عمر في الصباح بعد دعاء النبي صلى الله عليه وسلم شيء صباح او دعاء النبي عليه الصلاه والسلام نفس ندي فغدا عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم دولار صباح سالم ذاهبا في اول النهار رسول الله صلى الله عليه وسلم خدمت حاضر شو فاسلم اسلامه. هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد تكلم بالنذر ابي عمر وهو يرمي مناكيرا. باب النبي قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الله بن داود الواسطي ابو محمد قال حدثني عبد الرحمن بن ابي اخي محمد بن المنكدر عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال عمر لابي بكر يا خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ابو بكر اما انك ان قلت ذاك خبردار انك قلت تاجد خبر وقرا نو اذا قلت ذلك الكلام وعزمتني من بين الانام تاجد زمان متعلق دا خبر وقرا او فطول خلق لزمان لويو برائی هغه اظهار کو نو اجازيك بمثل هذا المرام من التبشير في هذا المقام لازم تعطي له خشبري ورقه هذا سوا هذا دعوه ما طلعت الشمس نقرا عليه الصلاه والسلام فرمایلی چې نقرا خاطر النور په یو سړي باندې چې ګوره کې د چاړه د حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ مجھے روز پتہ ہوئے کہ دیکھ ہم فضیلت دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پچھا باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اے طالب مراد دین فضیلت په باب د عدالت یا مراد دین فضیلت په باب د سیاست یا مراد دین فضیلت په دا محمول دا حدیث پر ایام د خلافت د حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ اور یا دې څه وایي یا بعد ابي بکر الصديق رضي الله عنه ايش الكلام هذا حديث غريب لا نعرفه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته چې فضیلت الله رب العزت ورکړي د جهاد د اجر او ثواب او دغه اجرونو د وجه ورسېږي. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه وليس اسناده بذلك وفي الباب عن الدرداء رضي الله عنه ليس اسناده بذلك ابي طريق. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الله بن داود عن حماد بن زيد عن ايوب عن محمد بن سيرين قال ما اظن رجلا يلتمس ابا بكر وعمر يحب النبي يلتمس يظن ويشتم
زه ګمان نه کوم چې یو سړی دی علیاذ بالله مذمت کوي جنګي د شیخینو قدیمینو ربې بدې وایي د هغوی په شان کې نامناسبه او بیا د دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څه کوي محبت کوي دا دواړه کارونه نشي کېدی یضم ویشتم ویحب النبي صلی الله علیه وسلم بلکې علما فرمایي وكل من شتم عثمان او احدا من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم دجال لا يكتب عنه وعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين ذكر الحافظ في تهذيب التهذيب. تجي فكرة؟ ولي لا يدعى سريع عابد الذي يجد على الذي خبره دجال هذا حديث غريب حسن باب به قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا المقري والحيوة بن شريح بن بكر بن عمرو بن مشراح بن عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان نبي بعدي لكان عمر بن الخطاب. وزمان قصد بيغمبر للممكن نو عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان الله ناس فضيلتنا ناس كمالات تولي شيء أغبوا فديك إظهار فضيلت حضرت عمر رضي الله تعالى عنه چې دغه الله رب العزت خصوصیات او دغه الله رب العزت اوصاف د انبیاء کرامو یخي دروازه د نبوت سره هغه بند ده هغه ورته نبوت چې چاته ملاليږي نو هغه غیر تو خیره ته په ملاليږي هغه صاحب ته ملاليږي چې الله رب العزت ته کمالات کوي الله رب العزت په خصوصیات نو اوس ممکن ده چې دا خصوصیات چاته فردن راشي چاته اجتماعاً راشي خو دروازه د نبوت سره بند ده اوس لکه دې کې کوم دا بس بند ختم فعالیت اوس چې دلته اوس حافظ دي دا غیر خدای نه باندې کې چې اوس په دنیا کې به حافظ نه جوړي څه ده اوس دې یا په مدرسه کې به حافظ دي یا مدرسه کې به حافظ دي باقي صفات باندې متصف دي لیکن قانوني تور باندې د ټول حافظ نشته مدرس دا کشانته نبوت سلسله ختمه ده هغه کمالات او صفات چې داغه د وجه الله رب العزت د نبی انتخاب کی اجازه په امت کې انفرادي تور باندې غاړه کې بعض صفات الله کی پوزیش جی هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من حديث شريف بن عمران قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن عقيل بن الزبير عن حمزة بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رايت كاني وجدت بقلم في لبن المشرب محمود کی ولید چې ګویا کې ماته یو پیاله د پيو راغلی ما دا غینه اوس کړه او هغه خپل جوړه می بیا چاته ورکړه عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ ته ورکړه نو صحابه کرام هغه چې یا رسول الله دې تاسو دا ویل فرمایي چې علم د دې تعبیر کوم چې د دربار رسالت نه علم او پوهه حاصل کړه دا فضیلت ده هذا حديث حسن صحيح قريب وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن جعفر بن حميد عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت الجنه فاذا انا بقصر من ذهب قصر چاته الدار الكبير المشيده اغلوی کور چې هغه غټ وي حقوق وي هغه ته قصر وي محل حبيبي وغيره څه وکړي فقلت لمن هذا القبر قالوا لشاب چې دا محل د چاري قالوا الملائکه لشاب من قريش دا یو قریشي ځوان دی دا راغلی راځي وظننت اني انا هو فقلت ما ظننت اني انا هو الشاب چې زه دغه ځوان یم راځي فقلت ومن هو فقال عمر بن الخطاب هذا حديث صحيح باب وبه قال حدثنا حسين بن حريث ابو عمار المروزي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد قال حدثني ابي قال حدثني عبد الله بن زبير قال حدثني ابي هريره رضي الله عنه قال استمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا بلال فقال يا بلال رسول الله صلى الله عليه وسلم صباح تشريف روح نو فدعا بلالا فدعا بلال بعد صلاه الصبح رجل فقال يا بلال ما سبقتني بأي شيء سبقتني فكم يوم عمل سرا فكم يوم فعل وكردار سرا زمان اغوام نشي چاہتا جنت سرا حلقا امتی دا واندگیدن دا پیغمبرنا جنت دا نخو
بس خبر نه نه دا وړاندې کېدل د امتي د پیغمبر نه جنت ته نه دي دا وړاندې کېدل د خادم دي د مخدوم نه شیخ ته راځي نو بدري کسان ته مخکې راځي او چې دا ماره ته پاتې دا ولات نه مخکې راځي کوي د دې ټول شیخ ته دا اثر دا معنا نه ده دا تقدیم تقدم دی د خادم په مخدوم باندې ما دخلت الجنة قط إلا سمعت خشخشتك أمامي. كانت الجنة ذاك الشيء ما جماستا أواز بشار وبدري دخلت البارحة الجنة كلها صوت ذاك الشار دخلت البارحة الجنة فسمعت خشخشتك أمامي فأتيت وأنا فأتيت على قصر مرفوع يجري محكي سمعت خشخشتك قدامي على سبيل الخدمة. فأتيت على قصر مربع مشرف شرطة يوم محل كرالم يوم بنغي كرالم شوفو شكل بنغلا مثل هذه الدستور جوړو دستور کار پکې شو. فقلت لمن هذا القصر قالوا لرجل من العرب فقلت انا عربي لمن هذا القصر قالوا لرجل من قريش فقلت انا قريشي لمن هذا القصر قالوا لرجل من امه محمد صلى الله عليه وسلم فقلت انا محمد لمن هذا القصر قالوا لعمر بن الخطاب فقال بلال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اذنت قط الا صليت ركعتين وما اصابني حدث قط ما اردت الاذان قط الا صليت ركعتين نفلا قبل الاذان. چکر ما دا آزان ارادہ کرے رہا تو آزان سے پہلے میں نے 2 رکعت نفلی پڑھی جیسے کچھ میں پڑھی بڑی ضروری ہے ماخان مستو زمان سر طالبان سمجھا کرے مجھے کم طالبان تے موجود ناوی تو مقدس ہے کہ دنیا میں ہے مجھے دیو طرف ته سلام کړو چې دیو طرف ته سلام کړو نو طالبان په مطبخ کې ولاړ دا مبالغه کوم دا مبالغه کوم کې دې څنګه ډېر مبالغه وکړي او مقصد دا سنت سپیشل نو ما صليت ما أصبت ما أردت التابين إلا صلاة صليت ركعتين نفلا قبل الأذان وما أصابني حدث قط إلا توزأت عندها ورأيت عند إصابة الحدث عند إصابة الحدث شكرا بودسنا رسلا لبسما فورا شارع زام کرے ورأيت أن لله علي ركعتين اعتقدت أن لله علي ركعتين يا ظننت أن لله علي ركعتين احترت شسمة تنك زمان دا عقيدة دما گمان ناکڑا شسمة دا الله تعالى بركاتا سكوما نفر كوما هذا اعتقدي ظننت أن لله علي ركعتين شكرا لله على إزالة الأزياء بشدي وتوفيق الطهارة. ده فتور شكريا ده أخي فلتة ده إزالة أو ده طهارة ده توفيق بنتيجة فتور شكريا ده بارا. هذا جسار ده مطلقس جسار ده ركع سنة الفجر فتوق مؤكد سنة كم يودي ركعتين بعد المغرب دي دولا أخذنا مطبخ جي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بهما وفي الآية نلت ما نلت بهما دا تاج كما درجة حسنة كلا دا خودي بدأي 2 ركعتو دا آذان و دا آذان نمک و دا آذان نفس یا دا دی وضوع دا آذان یا دا دوام او دا دی وضوع په دوام په دی وضوع په دې باندې دا لوی درجه حاصله کړه بهما يعني تمالت بهما يا عليك بهما يا بهاتين الخصلتين دخلت الجنة. وفي الباب عن جابر بن معاذ وانس وابي هريره رضي الله عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رايت في الجنه قصرا من ذهب فقلت لمن هذا فقيل لعمر بن الخطاب رضي الله عنه قال حديث حسن صحيح قريب ومعنى هذا الحديث اني دخلت البارحه الجنه يعني رايت في المنام كاني دخلت الجنه هكذا روي في بعض الحديث
ويروى عن عباس رضي الله عنه انه قال للانبياء وحي باب به قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا علي بن الحسين بن علي خوب د پیغمبرانو دا وحی راکړه ته دا خوب د دا وحی راکړه او د پیغمبر خوب وحی را زما استاد خوب وحی نه نو د خوب په بیان کې کمال احتیاط پکار وبه قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا علي بن حسين بن واحد قال حدثني ابي قال حدثني عبد الله بن بريده قال سمعت بريده رضي الله عنه يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه فلما انصرف جاءت جاريه سوداء فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قلت كذبت ان ردك الله سالما ان اضرب بين يديك منعت کړو ان ردك الله وجرتك الله واپس کړه سالما اي منصورا پیش کړه فاتح او منصور تو واپس شي د زبستان زب وامه بین یدیکا دستا مختا ستمبل پیش کړه اے فی حضورک واتغنى او زب اشعار چې پاره کې مدح د دین او د اسلام او رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ان كنت نذرت فاضربي والا فلا منعت کړل ټیک او کنینو جمع کوا اشاره ده چې دا تمبر نمبر وال او دا سندره مندره ویل دا څه دي دا څه پسندیده امر دی د بعض علماء وایي خجل ورزشه فجاءت تضرب فدخل ابو بكر وهي تضرب ثم دخل علي وهي تضرب ثم دخل عثمان وهي تضرب ثم دخل عمر فالقت الدب تحت اجتها ثم قال على تمبر تحت اجتها تحت يدها ولا بس كده ثم قال علي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الشيطان يخاف منك يا عمر اے عمر شیطان تجھ سے ڈرتا ہے اور ذکر فضیلت دجا کرنا اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ إني كنت جالسا وهي تضرب فدخل أبو بكر وهي تضرب ثم دخل علي وهي تضرب ثم دخل عثمان وهي تضرب فلما دخلت أنت يا عمر ألقت الدبة هذا حديث حسن صحيح غريب. آخر لما وجه بيتا بجاول دب داسو يو أمر مباح نو أمر مباح جائز يكره أو نظر أو منظر به. رسول الله صلى الله عليه وسلم داوی د دلجوی لپاره څو ورکړه اجازه دی ولا ورکړه امر مباح امر جائز او پسندیده امر نو ځکه ورته ویل کو بالفرض اراده نه کړل دی او چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغی نو په اعتبار د معاد سره او په اعتبار د عاقبت سره دا یو شیطانی چرخه ده د دې وجه نظر یې وکړ بعض علماء وایي چې دا دفوان دا تنبلوان دا په حقیقت کې د اظهار د خوشحالۍ کو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العزت منصور او ظالم راوپس کړ ځکه موقع د جهاد دا خو د هلاکت د نفس د فنا کېدو د نفس د مالونو وغیره نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ظالمه واپسي دا سره دا خو یو نعمت دی یو من اعظم القربات دی د دې منحت سره سیده او دا د دې خوشاله باندې دلالت دی د وداع عبادت دی خو چونکې چې دا حضرات موجود دي د عبادت په هغه انداز کې وو چې لا حد کراهت ته ورسېدل حد عدم جواز ته ورسېدل د دې چې کله پکې مبالغه او حد کراهت ته رسېدل دا د قرآن کې سره حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ راوي او دې دا څنګه بلوشتو خاموشي ده هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث بريدة وابن باب عمر وعائشة رضي الله عنها وعنهم وبه قال حدثنا حسن بن صباح البزار وقال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا عبد الله بن سليمان بن زيد بن ثابت قال اخبرنا يزيد بن رومان عن عائشة رضي الله عنها وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا سمعنا لغة وصوت التبيان فرمائی ابے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماؤ لوگوں کو اوریدو لغتن صوتا شدیدا او چلی موردی تیز آواز موردی وزجا چلی موردی وصوت السبيان لما شمال چلی سوری موردی فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا حبشية يو حبشي خزوة تسفل سكرتبون يقول والصبيان حولها وما شمال طالبات غير جاكر ولا طالبان چې پلار چې سوي کنه جلدی پراجه دي
دې به ورته ورېږي د هر چا جلسه چې که نه دې به ورځي دې به پکې حاضري کوي موږ هم هلته د امریکا کې کوم تخصص کوو نو را روانو د اهل حدیث جلسه موږ هم وکړو نو هغه یې پکې تقریر کوي وایي تبلیغات بس یې ټوکې کوي وایي تبلیغات داسې دي داسې دي وایي یو ته وایي جومات وته نو یو ته په اوبو کې ډوب شو دا چا ورته وایي راونیسئ ورشي ورپسې ورونو ټوپ کې ورپسې راونیسئ وایي نه نه بس دې الله قبول کړو وایي دې الله قبول کړو طالبانو هسې څه ودرېږي فقال يا عائشة تعالي راشكنا فانظري يطورا فجئت فوضعت ما كيف قصبل سنة فأوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبر فجعلت أنظر إليها لما بتغير حبشية كتنا ما بين منكبي إلى رأسي رسول الله صلى الله عليه وسلم تسرد في الجنة فقال لي أنا شريعتي आप शेर नहीं हुई बस से मरादश बस से मरादश बस से मरादश وده كراوات وصار في مالك خلاص ظلم وزيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم زبر المينا زبر المحبة ايش فكر نجيب قالت فجعلت اقول لا ايه زبر الاستاذ رابط المفتي محمود شرف سبر كما حضرنا لم تقوم به كيف يزورنا يا زمان التلميذ استاذ متبايا وبزرگوں نے ہمیں اپنی شفقت سے قابو میں رکھا تھا بزرگوں نے اپنی شفقت سے ہمیں اپنے قابو میں رکھا تھا وی بزرگانو چې موږ په خپل ګرد کې راوستو دا د شفقت او د مینې د وجې نه نه د غصې د وجې نه نه د لنډۍ د وجې نه ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك قالت فجعلت اقول لا لانظر التي عنده اذا طلع القمر وی ما د دې وجې نه نه چې زه ظالم مړه شوې ظالم مړه شوې بلکې بیا فرمایي قالت بل كان قصدي من هذا القول لانظر منزلتي وغاية مرتبتي ومحبتي عنده جزول أقربا زمان مقام عليه الصلاة والسلام فضلك سمرة زمان منا عليه الصلاة والسلام فضلك سمرة لا المقصود نور زمان كتل مقصود نور أبيكو فقيه وكذا فانفض الناس عنها قالت فقال يتفرق الناس من هيبة العمراء والبطيشة خلق تكتر بالتشهر هذا عمر فاروق رضي الله عنه قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأنظر إلى شياطين الجن والإنس قد فرقوا شياطين من الجن والإنس وقتل شده عمر رضي الله تعالى عنه تقدر بچا چې انسان تخفي له هغه فضیلت خاوندې کوي لکه چې اذان کیږي نو شیطان ترې تخفي ګناه ځکه اقامت چې کیږي نو اقامت شیطان ترې تخفي ګناه داسې ویلي او دغه شانتي د فضیلت ور هر عمر رضی الله تعالی عنہ چې انسي به شیطان پاک قال فرجعت هذا حديث حسن غني وغريب من هذا الوجه باب به قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن نافع النصائي وقال حدثنا عاصم بن عمر العنبري وعن عبد الله بن دينار عن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اول من تشق عنه الارض فتوش اسمك ايه للبعث تنشق عنه الارض للبعث ثم ابو بكر ثم ابو بكر لكمال صداقته ثم آتي أهل الفقيه ثم عمره ايه لفرقه بين الحق والباطل بس دول الحق والباطل سكين زفاسه ثم آتي أهل الفقيه فيحشرون دول يا راشد الفقيه غرقتهم قبرستان فيحشرون ايه فيجمعون معي في بزماسرة راجمت كشي لكرامتهم على عرفتهم دا غير معزز ومكرم خلق دي فجيت بقي غرقت كي اغا بحوقا قواب دي ثم أنزل أهل مكة حتى أوصل بينهم أهل مكة من المؤمنين ترديد بين الحرمين متزاوجين خلي وزيشم جي هذا حديث حسن غريب وعاصم بن عمر العنبري ليس عندي في الحافظ الثاني الحديث قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن عجلان قال إبراهيم عن أبي سلمة عائشة رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان في الأمم محدثون محدثون اوس زما په امت کې اوس محدثون شته چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ محدث حدث يحدث تحديثا كلام کیا ہوا چې چا سره خبرې کړې شي الکه په اصطلاح کې محدث چاته وي هغه انسان هغه نفس چې د عالم ملکوت د بعض علمي خزانو طرف ته هغه نفس چې سبقت کوي بعض خزانو علمي
دنیا ته د عالم ملکوت. عالم ملکوت چاته وایي؟ د فرشتو دنیا، د ملایکو دنیا. هغه نفس چې د عالم ملکوت بعضې علمي خزانو طرف ته سبقت کوي، دته څه ویل کېږي؟ محدث ویل کېږي. او چې کوم علوم شرعیه الله رب العزت مهیا کړي دي په دغه عالمي ملکوت کې، چې د هغې نه مخکې د نزول د وحي نه اخذ کوي، دته محدث کوي. ځکه خو د ده د رایې مطابق حکم د حجاب الله نازل کړ. ځکه خو د ده د رایې مطابق الله فیصله په بدر په موقع کې د ده د رایې مطابق وکړه. پوه شوې که نه؟ او خالي بعض وایي ملهم ورپسې شه تصویر شه بله ملهم. فإنكم في أمتي حدث عمر بن الخطاب هذا حديث حسن صحيح وأخبرني بعض أصحاب ابن عيينة عن سفيان بن عيينة قال محدثون يعني مفهمون. بعض وایي چې د دې ترجمه کړې ده په مفهمون سره. مفهم چاته وایي؟ مفهم په اصل کې خو سمجھا ہوا اسم مفعول سے غرض فهم يفهم تفهيما سمجھا ہوا، لیکن دې کې اصطلاحي معنا سره هغه صاحب چې هغه د کسب او د اکتساب د تعلیم او د تعلم د بغیر محض د الله رب العزت په تایید سره د نوع انساني حالات احوالو باندې مطلع او خبر او پوهېږي. دته څه ویل کېږي؟ دته مفاهیم. باب به قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا عبد الله بن عبد القدوس قال حدثنا احمد بن عبد مراد عن عبد الله بن سليمة عن ابي سلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يتبع عليكم رجل من اهل الجنة فقال ابو بكر ثم قال من اهل الجنة ثم قال يطلع عليكم رجل من اهل الجنة فقال عمر. وفي الباب عن ابي موسى وجابر رضي الله عنهما على حديث غريب من حديث ابن مسعود رضي الله عنه. تدب فضيلة الله رب العزة الجنة في دور الجزاء الله تعالى رضي الله عنه ودنيا كرم. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الطيالسي وشعبة عن صالح ابراهيم عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يرى غنما له اذا جاء ذئب فاخذ شاة فجاء صاحبها فانتزعها منه فقال الذئب كيف تصنع بها شيء یو سړی ګړی سره وړي اسی یې سره وړي د شرم مخراغي او یو ګړی چې روان شو نو د هغې ریور مالک راغی او هغه هغه چیلې خلاص کړه. دې شرم مخولي دې درندوري څه به یې حالت ستا څه به کېږي دا په هغه ورځ چې په کومه ورځ دا یوم السبوع باندې به داسې کوي څه به یې حالت څه به کېږي دا په یوم السبوع باندې. نو فرمایي يوم السبع ستوي. وقال ابن العربي السبع الموضع الذي اليه يكون المحشر يوم القيامه. چې په کوم ځای کې حشر او جمع به د خلق کېږي په ورځ د قیامت دغه کوي. یا بعض علما وایي دې نه مراد څه دي؟ هغه فتن دي چې خلک به په فتنو کې مبتلا شي، په تکلیفونو او مصیبتونو کې مبتلا شي. خپل مال هل یترک الناس حملا دا به مدقه شان دي پرېږدي محمد لا راعي لها، هېڅ راعي به نه دي لپاره. ودې نه مراد دغه دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمنت بذلك انا وابو بكر وعمر. تعجب کو چې وګوره شرم خوځېږي او درېدم خبرې کوي. نبي عليه الصلاة والسلام فرمایي آمنت بذلك اي بتكلم الذئب. څه ښه قال ابو سلمة وقام في القول بكر وعمر. دې کې اشاره راوي د قوت ایماني ته او قابل باندې د اعتماد ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم. د رجال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتماد کوي ورته شخصیت لري. قال ابو سلمة وقام في القول يومئذ قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن صالح وهو هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن ابي عروبة قال ان انس بن مالك رضي الله عنه قال حدثه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صعد ابو بكر وابو بكر وعمر وعثمان وفد باندې چړو شو. نو هغه وخوځېده. نبي عليه الصلاة والسلام ورته فرمایل اوس خود ورته دنیا ورته صحیح دی مسګه ورته مراد کله په کشته باندې څوک ولاړ دي؟ یو د الله نبی، یو د الله صدیق دی او بل سری دو شهیدان دي. یو شهید حضرت عمر بن الخطاب بل شهید مظلوم حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم ربنا وسعنا يا الله تعالى بما سبحانه وتعالى فاطمه كل يا الله بدي تعالى بما وعلى يا الله تعالى يا الله